बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په ضلع کرم کې د دوو فریقینو خپله کې په ځمکې تنازع باندې څو ورځو نه جنګ شروع دی. زه به ستاسو ته دا ووایم چې اکثر که مونږ سوچ وکړو چې د جنګ فایدې کمې او نقصانات ډیر زیات وي. په شارټ الفاظو کې به تاته دا ووایم چې د امن خیرخوا که تاسو په سوشل میډیا باندې وګورئ د امن خیرخوا زیات دي بلکې د فساد برپا کوونکي چې کوم دي هغه په کم تعداد کې دي. कुरान पाक में अल्लाह का इरशाद है, तफरके में मत बढ़ो. जो लोग तफरके में बढ़ जाते हैं उनकी दुनिया ख़राब हो जाती है. ये दुनिया भी उनकी ख़राब हो जाती है, आखिरत भी उनका ख़राब हो जाता है. मुल्क दुश्मन अनासिर जितने भी हैं वो ये कोशिश कर रहे होते हैं, सदियों से वो कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे जो मुसलमान हैं उनको आपस में लड़ाया जा सके और यहाँ की अमन जो यहाँ के हालात हैं यहाँ का अमन ख़राब किया जा सके. आप लोग जानते होंगे कि कुरम एजेंसी में एक ज़मीनी जो तनाज़ा है उस पर दो कौमों की, दो गिरोह की एक जंग छिड़ गई है. उस हवाले से मैं आप सबको, जितने भी मेरे देखने वाले हैं और जितनी भी हमारे मुसलमान भाई हैं, मोमिनीन हैं, उनको एक पैगाम देना चाहूँगा कि कुरान पाक में इरशादी बारी ताला है सूरतुल हिजरात में आयत नंबर 9 में, जिसका तर्जुमा है कि जब भी दो गिरोहों में लड़ाई हो तो आप उसमें सुलह कर लिया करें. نو مونږ که په سوشل میډیا باندې وګورو که مونږ په جرنل ډسکشن چا سره کوو په هغه کې وګورو نو ډېر خلک چې کوم دي هغه جنګ نه نفرت کوي او هغه په دې خاوره باندې امن غواړي. امن ولې غواړي؟ د هغې څه وجوهات دي. هغه وجوهات دا دي چې اکثر به تاسو کتلي وي چې کومو علاقو کې اکثر زموږ څومره قبایل دي چې دلته کې جنګونه شوي دي. جنګ وروسته ډېر داسې نقصانات دي، ډېر داسې ماشومان بچي چې هغه یتیم شي، ډېر داسې زموږ خویندې چې هغه کونډې شي او ډېر داسې کسان زموږ خویندې وروڼه چې هغه معذوره شي او بېکوره شي. نو زما وینې مقصد دا دی چې په جنگ کې څه فایده نشته او ټول نقصانات دي. जब तक आप इत्तेहाद में रहेंगे, जब तक आपका इत्तेहाद कायम रहेगा, मुल्क दुश्मन अनासिर आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता. मेरा संजू टीवी और हमारे स्टाफ की तरफ से आपको ये पैगाम है कि सोशल मीडिया पर आप पॉजिटिव ख़बरें दिया करें. जो सोशल मीडिया का तरीक़ाकार है, सोशल मीडिया है ही इस चीज़ के लिए कि आप उस पर अवेयरनेस क्रिएट करें, ना कि आप लोग जो है वो एक तफरके को आग की तरह आप भड़काते चले जाएं. तो मेरा ये पैगाम है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल मस्बत किया करें और लोगों के माबैन अमन और मोहब्बत का दर्स दिया करें. मुसलमान जितने भी हैं आपस में भाई भाई हैं और इसे एक पुरअमन तरीके से हल किया जाए. जितने भी हमारे भाई और बहन हैं जो हमें स्क्रीन पे देख रहे हैं तो उनके लिए यही एक पैगाम है कि सोशल मीडिया पे हो या वैसे ही जो भी है फैमिली गैदरिंग हो या जो है फ्रेंड गैदरिंग हो तो उसमें कोशिश करें कि पुरअमन तरीके से इस इशू के हवाले से बात करें. نو زه تاسو ټولو ته دا درخواست کوم چې څومره زموږ کتونکي دي په دې وخت تاسو خپل رول ادا کړئ، چاہے هغه په سوشل میډیا باندې وي یا داسې په جرنل ډسکشن کې وي چې څومره تاسو نه کېدی شي نو امن وخوروئ، امن پریشان کړئ او د امن حوالې سره خبرې وکړئ. ولې که امن چېرته په دې ځمکه باندې په دې خاوره باندې که چېرې امن وي نو موږ به په دې ځمکه په دې خاوره امن سره خپل ژوند تېروو او مینې سره به خپله کې یو بل سره چې زمونږ کوم روابط دي د مونږ خپله کې یو بل سره چې کوم زمونږ ریلیشن دي زمونږ کوم ملګرتي دي هغه به برقرارې وي. इस्लाम जैसे आपको बताता है कि तफरके में मत बटो, अगर मैं यहाँ पे कहता चलूँ शिया और सुन्नी इस्लाम के दो बाजू हैं. जब तक आप मुत्तहिद रहेंगे, जब तक आप में इत्तेहाद बना रहेगा, आपका कोई दुश्मन भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता. तो अमन जो है वो एक बुनियादी चीज़ है. जब अमन आएगा तो तरक्की होगी और जब अमन नहीं होगा तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता. आप पूरी दुनिया को देखिए, अमन की बदौलत कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए हैं लोग और हम पाकिस्तानी आज भी जो है ना इसी मसले से दो चार है कि मैं गलत हूँ वो सही है या मैं सही हूँ वो गलत है. نو زه څومره زمونږ کتونکي دي ټولو ته دا دغه کوم سپیشلی چې زمونږ وروڼه خویندې چې هغه د سوشل میډیا استعمال کوي په هغه باندې داسې نازیبا یو ویډیوز شیر کول چې هغه سره د بل مطلب دی د بل سیکټ ته یا د بل ګروپ ته چې هغه ته اذیت رسیږي، هغې ته تکلیف میلاویږي. په کار دا دی چې مونږ د داسې پوسټونه او داسې ویډیوګانې دې نه شیر کوو چې هغې سره د خلکو جذبات چې کوم دی هغه وچېړل شي.
نو زه امید لرم چې زما د ورکوټې شان پیغام به ستاسو خوښ کړی وي. بیا په اخره کې تاسو ته وایم چې څومره درنه کیدای شي چې د کورم چې کوم د دوو ګروپونو خپله کې ترمنځ کوم جنګ دی د هغه کې ماشومانو نه ونیسه تر مشرانو سپینګیریو پورې څومره چې زموږ کتونکي دي پکار دا دی چې یو ښه رول ادا کړي او ښه پیسفول ماحول جوړولو کوشش وکړي. ولې چې که دلته کې مطلب د یو ښه ماحول وي، یو ښه مینه محبت وي، نو دلته کې به مونږ یو ښه ژوند تیروو.